ګوره زه دا نه وایم چې سراج الدین حقاني صاحب بد سړی دی، زه دا هم نه وایم چې هغه ښه سړی دی. او دا دې لپاره هم دا ویډیو نه کوم چې یاره ما ته څوک حاجي صاحب ووایي یا دا چې ستاسو تنقید یا اعتراض چې دی هغې ته زه وضاحت کوم، دا داسې نه کوم زه. خو یو دا ویډیو په دې خاطر کوم تاسو په آخر کې اندازه هم وشي چې یاره د ځینې شیان داسې وي چې د خپلې تجربې یا د خپل کار کې چې ستا کوم مهارت دی د هغې په بنیاد باندې د خپل ملګري د خپل کل د خپل عصر خلک چې دی هغې کې ځینې شیان دا وي چې معلومات شاید نه وي سم، نو هغو ته بیا ستا د خبرو په هکله اندازه سمه نه کېږي. نو دا یو ځل ما داسې کار کړی چې کوټیشن مارکس ورته موږ وایو، دا کوم دی چې کاماس دی دوه سر کې داسې کاږه شیان چې وي دا سره مې یو هیډلاین لیکلی و نه ما ته په یو ملګري یې ولیکل چې دا خو د پلانکي کس خبره غلا کړې، دا خو د هغه کس خبره وه. نو ما ویل چې دا په دې کې لیکلو مطلب هم دی چې دا زما نه ده، دا چا کوټ دی چا قول دی که نه. نو داسې ده چې ګوره د سراج الدین حقاني صاحب په هکله دا خبرې زما نه دي، په انګریزۍ کې لیکل شوي دي، په یو اخبار کې چاپ شوي دي، د هغې یو برخه چې زما په خیال باندې د پښتنو لپاره افغانانو لپاره پکې شاید ځینې معلومات د دې ډېر معلومات داسې چې هغه پخوا راغلي وو، داسې نوې خبرې پکې نه وي، خو ځینې شاید د دلچسپۍ وي. او موږ خبرونه رسوو هم داسې کار کوو هم زموږ خبرونه په انګریزۍ کې یا په نورو ژبو کې خلک بیا راواخلي خلکو ته یې وایي ځکه چې نو د دې آرټیکل ټارګټ ریجن شاید ویسټ یا غرب دی او د هغې په هکله چې کومې خبرې دي هغه ما پرېښودې او کوم ځای کې چې زموږ ټارګټ ریجن دی کوم ځای چې موږ خبرونه وایو د هغې دلچسپۍ خبرې مې ترې واخیستې. مثال په توګه ذموار د دې لیک زه نه یم، زه یو خبریال په توګه باندې دا شیان چې دي بل ته رسول چې دي تاسو رسول چې دي هغه دا زما پیشه ده، زما دنده ده، زما مسلک دی، دا زما کسب دی. څنګه چې امام کسب وي، څنګه چې د یو ډرایور کسب وي، څنګه چې د یو دکاندار کسب وي، څنګه چې د یو سیاستدان کسب وي، یو پیشه وي. نو هغې لیکلي دي چې جلال الدین حقاني صاحب د CIA نه 40 کاله مخکې ډالرې اخیستې، امریکې استخباراتو نه پاکستان او د عربو استخباراتو سره دغه تعلق و، دلته راغلي دي هغه او دلته ملاقاتونه هم کړي دي. هغو ګوره د امریکې سره وخت دښمني نه وه، دا یو حقیقت دی. نو دې ته بیا چا تر اوسه پورې او حقاني صاحب په هکله چې کومې خبرې لیکلي چې دی په منځ کې حقانیانو د جګړې په وچ کې په منځ کې امریکایانو سره کله به یې تره ورلېږه کله به یې ورور ورلېږه. نو دا خبرې چې دي دې ته وایي فیکټ. که ما پکې دا ویلي چې دا خپل نظر مې ورکړی کوم ته چې اوپینین وایي، د دې زه مثال در کوم تاسو ته. مثال په توګه دا ورکوټې ریموټ دی تور رنګ دی، نو که زه وایم چې دا د تور رنګ ریموټ دی، دا اوپینین یا نظر نه دی، دا فیکچوال ډسکرپشن دی، یعنې د شي حقیقي شکل ویل دي یا رنګ ویل دي. خو زه دا ووایم چې دا تور رنګ ریموټ خو ډېر خراب وي، دا اوپینین شو. یا دا وایي چې تور رنګ ریموټ خو ډېر ښه وي، دا اوپینین شو یا دا نظر شو. نو ما داسې نه دي ویلي، ما صرف قصه ویلې ده، دا کې ګوره دغه کیسې نه هغوی انکار نه دی کړی، تر اوسه پورې خاموشه دي. بیا پکې هغه د یو ځای کې دا وایي چې یاره حقاني صاحب چې دی هغه د حمد الله اخندزاده صاحب د ځینې تګلارو نه خوشحاله نه دی او ځینې تګلارې چې د هغو کومې دي هغه باندې دی اعتراض لره او دی چې دي نو دی احتجاج وکړه، بیا پکې په غونډه کې شرکت هم ونه کړه. نو دا ټولې خبرې داسې دي چې دې ته وایي فیکچوال انفارمیشن او هغه تصدیق شوي وي. ګوره دا کرسټین چې تللې ده کوکي زه اوس کار وکړم که تا سره لوبې وکړم لږ کار ته یې پرېږدم، نو دا تللې ده. نو د سراج الدین حقاني صاحب سره یې د شپې 10 بجې 3 ساعته ملاقات کړی دی او بیا ورسره مرکه کړې ده، مرکه خو شوې ده، بیا هغې خبرې د نورو خلکو نه راغستې دي. نو په دې کې تاسو دې ته پام کوئ چې دا خبره اصل کې کړې چا ده.
او بیا په دې کې سوالونه راپورته کوي په دې ځای چې خبر تاسو څوک درورسوي او خبر چې تاسو ته څوک درسوي نو هغه سړی پامو کې چېرې د ګناهګار دی نو په دې سوچ پکار وي چېرې دا اوپینین ته خو اختلاف کېدی شي یعنې چا اوپینین که دلته چا ورکړی وي تاسو هغه سره اختلاف کولی شئ دا چا حق هم دی او دې باندې څوک پابندي هم نشي لګولی دا ممکن نه ده خو کله چې فیکټس وي حقایق وي او تصدیق شوي حقایق وي کره نو په هغې باندې بیا دا کړکۍ لږه سړی پرانیزي باید چې پرانیزي لږه پرانستل ځکه ضروري دي چېرې کچري حقانیانو صاحبانو د 40 کال راځي د امریکا د CIA سره تعلقات دي او امریکا داسې وایي چې د ډالرې ورکولې او پخوا هغه وخت کې خو کله انکار نه وکړي یا دوی ملاقاتونه کړي دي یا نو باید سړی مینه لرل د هر چا حق دی زه دا کوشش نه کوم چې تاسو د کوم شخص سره مینه مه کوئ یا د چا په حق له ستاسو په نظریاتو کې شک پیدا کړه دا شک پیدا کړم چې حقاني صاحب چې دی یو بد سړی دی په ظاهر هلته خلکو ته ځان ته یو ډېر غټ غازي او مجاهد او طالب وي او په پټه لګیا دی د امریکایانو سره تعلقات جوړ کړي یا ډالر یالي یا یې پخوا اخیستي یا د CIA سره یا د ISI سره ملګرتیا ده تاسو په شک وکړئ نو دا ستاسو په نظریاتو کې زما مقصد دا دی چې دا شک پیدا کړم البته دا سړی سوچ کولی شي چې که دی دا کار کوي نو د دې به کیدای شي ممکن نو که دا ښه کار وي د دې په نظر کې او هلته کې دا د سیاست مجبوري وي یا مثال په توګه دا خبره ده پکې چې د حقاني صاحب او د حبیب الله خنزا صاحب ترمنځ اختلاف دی نو ګوره اختلاف هم خو په اسلام کې خو کله دې ته بد نه دي ویل شوي اختلاف خو شوی دی د سپېڅلي پیغمبر آخر زمان د رحلت نه سم د ټکه پس چې لومړنی کوم خلافت باندې خبره ونه هغې کې هم ګوره اختلاف پیدا شوی و فیصله باندې لکه که زه هغې ته ځم اسلامي باسته او دا زه داسې وایم چې ګوره دا خپل طرف نه وایم ګوره اختلاف زه د مثال در کوم دا زه کله کله سړی دا کتابونه لولي نو صبر وکړه درته وایم ښه دا کتاب دی مثال په توګه اسلام ان پالیټکس دا زما پروفیسر و او د سره ما ډېر بحث هم کړی د سره ما ډېر اختلاف هم لره خو دی البته د پیغمبر مسلمانانو د پیغمبر آخر زمان ډېر زیات منونکی هم دی او دی وایي چې هغه یو ډېر لوی لیډر و لوی کارونه یې کړي دي مثال په توګه معاشره کې د اصلاح کار یې کړی دی معاشره کې د ریفارمز کړي دي حقونو په هکله ډېر لوی کار کړی دی د معاشي نظام په هکله ډېر لوی کار کړی دی داسې نور بلا شیان لیکلي دي خو دې زه دا کوم دعوه چې ما وکړه دا د اختلاف دا یعنی د پیغمبر آخر زمان د رحلت نه سم د ټکه پس چې دی د دوه ډلو ترمنځ جګړه وه په خلافت باندې داسې بلها به تاسو اورېدلي زه د شیعه او د سني ترمنځ چې کوم جګړه د هغې ته ځکه نه ځم ځکه د انګریزي د کتاب د حواله درکړه چې دا نیوټرل دی نه د شیعه منونکی دی او نه د دغه منونکی دی د سنیانو د یو زه ته وایم چې کوم ځای کې دی څه وایي یو منټ ښه د ما دا چې ما څو ځله ولوسته نو په هره پاڼه باندې د دې ما دومره زیات ولوسته چې بله لیکل ښه دا دی ګوره دی وایي چې his death thus also marks the beginning of Muslim politics in the sense of debate. داغو د رحلت نه وروستو یو بله خبره دا وشوه چې د سیاسي د مسلمانانو د سیاسي د بحث موضوع چې د بحث جوړ شو په یو خبره باندې بحث جوړ شو خبر دا و چې there was initially some debate between two distinct camps دوه ډلې وې او په بنیاد په شروع کې په دې باندې بحث و او هغه دا و چې دوی غوښتل چې د پیغمبر یوې ډلې دا ویل چې د پیغمبر کورنۍ چې دا باید خلافت یا مشرۍ څوکۍ د هغو ته ورکړی شي یوې ډلې دا غوښتل هغه څوک حضرت علي رضی الله وجهه نوم دی غوښتل چې دا د پیغمبر د کور دی واغستل شي لومړنی اختلاف خو راته کوم یعنې دا د حقاني صاحب او د دغه چې کوم دی د حفظ الله خنزاره صاحب خبره تاسو کوئ چې اختلاف نشته دی یا نه دي په کار نو دا شوي دي او دا څیزونه نه دي دا خلکو د دې بیا ذکر کړی دی او بیا که تاسو وګورئ حضرت علي وجه الله حضرت علي کرم الله وجهه او د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه ترمنځ په تاسو اورېدلي وي چې لوی چې کوم بیا وروسته بیا د لویې جګړې سبب جوړ شو هغه اختلاف او هغې کې هم په دې خبره وه چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چې کوم د سر قصاص دی یو وایي چې وسې اخلو بل وایي چې صبر وکړئ په دې باندې اختلاف پیدا شو اوس دې ګوره دې کې بیا دې څه لیکي دې ته دې څه وایي the other camp disputing the idea that
دا بل ډله چې وکم یو خدا ډله چې علي دی بل ډله چې ډیسپیوټینګ ټکي معنا دا ده چې په دې باندې د خوښ نه یعنی ځکه د جګړې ټکي استعمال کم کې رښتو کې خوښ نه کی نو د په اختلاف لره د په دې باندې مثال په توګه حضرت جون حقانی صاحب دا اختلاف لري چیرې یا بل چیرې اخوندزاده صاحب دا تعلیم یا د پالیسي چې ډېر سخت دي دا څنګه داسې پکار دی د وی اختلاف دی د وی ډیسپیوټ په دې باندې د دواړو وران دي نو د دې په بنیاد باندې هغه خبرې لیکلې دي نو دې بیا وایي چې رستو سو شو and Abu Bakr one of the prophet's oldest and closest friends was quickly chosen as the first خلیفہ کالب یعنی بیا د هغې وروستو حضرت بکر چې دی د پیغمبر علیه السلام دوست او ملګری چې دی هغه بیا د اسلام لومړنی خلیفه وټاکل شو او دا د خلافت قصه تاسو که ځینې خلکو ته نه وي پته 1400 کاله پورې روانه وه دا کله ختمه شوه دا چې کله په 1940 خواوشا اتاتورک راغی او په ترکیه کې د ماډرن ریپبلک ترکیه قایم کړ نو خلافت هلته بس بند شه ختم شو خو ځینې خلک اوس هم لکه څنګه چې دلته دي د خلافت په دې یقین لري نو زه اوس خپلې موضوع ته راځم نو معنا مې دا ده چې زه دا نه ویل غواړم چې تاسو سراج حقاني صاحب چې دی هغه باندې شک وکړئ په هغه باندې تاسو ځینې ګمان وکړئ چې هغه په ظاهر یو شان دی او په پټه بل شان دی زما هرګز دا مقصد نه دی او دا کوشش نه کوم دا زما کار هم نه دی ما ته دا زما اجازت هم نشته دی د دې خبرو د اوپینین نو دا په دې بنیاد باندې کوم چې ګوره فیکټس یا حقایق چې کوم غیر اغستې دي هغه ما د هغې هغه برخه راغستې او تر تاسو مې رسولې ده زه اعتراض ناخوښي فتوی وغیره دا زمونږ ژوند کې وي او دا پسې که ته روان شو ګرځې وضاحتونه کوي نو دا سر ته نه رسي زما مقصد صرف دا دی چې ځینې شیان داسې وي چې هغه زه کله نه کله دا هیډلاینز چې کوم دي دا ځینې خلک وګوري نو په هغې باندې بیا خفګان اظهار وکړي لاندې په خبر کې تفصیل وي دا هیډلاین خو دې لپاره راغستل شوي دا سرخط یا سرخي چیرې دا خلک یې وګوري ویل ولي نو معلومات حقاني صاحب نظرت کړي اوسه پورې خبره نه ده کړې مرکه یې ورکړې ده زه دا نه وایم چې یاره دا د سپینې میمې سره انګریزي سره تر 3 ساعتو پورې په خپل دغه کې چې دی څه ورته وایي کوټه کې ناستو مرکه یې کوله دغه کرسټین ګولډبن چې ده د هغې سره امریکایي سره مرکه یې ورسره کړې ده خبره یې ورسره کړې هغې دا پکې ویلي دي او ده ورته ویلي دي چې یو دا شیانو چې دي په کار چې اوس موږ بدل شو مطلب مې دا دی چې دا یو خبره ډېر ضروري ده بل دې کې دا خبره هم ضروري ده چې د سراج حقاني صاحب په هکله چې هغه یعنې دا د شک پیدا کولو دپاره نه یم ستاسو هغه شک وکړئ د هغه په ایمان باندې یا د هغه په اسلام باندې یا د هغه په پښتو باندې خو هغه وایي چې دې انګریزي ته یې پیغور کړی دی چې زما د دښمنانو تپوس وکړه چې دی زه څنګه په دې دومره لویې ټکنالوژۍ باوجود نه پیدا نه کړی شوم او ما ته یې نقصان راونه رسوه نو اوس دې کې سوال لکه د یو خبریال په توګه موږ ته به یو سړی وایي چې دا کار مې داسې کړی نو باید موږ تپوس وکړو موږ د هغې وضاحت وغواړو موږ د هغې دلیل او ثبوت وغواړو دا زموږ کار دی خو زه دلته دا نه کوم زه صرف وایم چې دا یو سوچ زما په ذهن کې پیدا کړي ضرور پیدا کړي دا خبره د یو بیداره ویښ پروفیشنل خبریال په توګه باندې چې که چرې د دومره تکړه دی او ایکسپرټ دی او امریکایانو په 20 کاله کې دی نه کړ پیدا نو بیا انګریزانو په یوه میاشت کې دننه د ده په کور کې د القاعده مشر ایمن الظواهري څنګه پیدا کړ دغه ولې ونه ساتلی شو یعنی سړي په ذهن کې دا سوال خو راپورته کېږي چې دا څه قصه ده ځکه چې القاعده امریکا دښمنه ده دی پسې ګرځېده حقاني صاحب راغی د کورنو چارو د طالبانو وزیر شو او د خپل کور ته راوستل ډزې شي چې سړی هلته پیدا شو بیا دغه چې د کرسټین ګولډبن وایي چې د یو خو دا د عمري صاحب په 2010 کې ملاقات بیا په 2011 کې ملاقات بیا په 2015 کې ملاقات بیا کرزی صاحب ته خپل سړی ورلېږل امریکایانو ته بار دا پیشکشونه کول یا دا وړاندیزونه کول چې خبرې کوو یا جګړه نه کوو وغیره وغیره او بیا اوس دا زما هغه برخې ته بالکل نه راتلم او نه راځم چې کرسټین چې دا هغې په هکله ځینې افغانان دا ګمان کړی چې دی ګلوریفای کوي او د ایز ا هیرو ایز ا ماډریټ او یو د بدل شوي شخص په توګه ښیي او دا ځکه کېږي چې هلته کې اخندزاده صاحب شاید د ترمنځ اختلافات دي او کور کې دا لانجه روانه ده ممکنه توګه باندې دا جنجال
ځینې خلک وایي چې پیدا شي او بیا د طالبانو یا د طالبانو چې کوم دی امارت یادوي د هغې خلیفه صاحب چې دی نبي امیر وي داسې شوي دي څنګه چې بعد ابوبکر او د وبخئ د حضرت علي او حضرت معاویه مثال درکړه یا مې د بیا د علي او د دغه چې کوم دی د خلافت باندې چې دی کوم ترمنځ لانجه وه د پروفیسر پیټر مینډویل چې کومه قصه کوي چې بیا وروستو د دوه ډلو ترمنځ د اختلاف نه وروستو حضرت ابوبکر چې دی هغه واک ته ورسېدل نو داسې شوي دي د خلفاو نه وروستو چې بیا کوم نوي دورونه راغلي دي د عباسیه او د امیه وغیره وغیره په کې هم دا قصې مسې شوي دي نو دا څه نوې خبره هم نه دا اختلاف هم کیدی شي دا د تخت او تاج جګړه چې ده ما معنی دا وه چې کله هم تاسو خبرونه ګورئ نو پام کوئ چې کم خبر جعلي دی کم خبر اصلي دی دا موږ ته ښودل کېږي موږ هم د ډېر زیات پام کوو کومه خبره کې کنسپرسي تیوري ده کومه خبره کې یعنې سازشي مفکوره یا نظریه شامل ده کومه خبره په دې خاطر باندې کېږي چې هغه سړي دپاره هغه سپین شي خلکو ته وښودل شي هغه دپاره تیاری روانې وي دا قسم آرټیکلې راځي تاسو ته باید ګوره دا لومړنی ځل نه دی چې په نوي ټایم کې د حقاني صاحب په هکله خبره کېږي ډېره مخکې د حقاني صاحب په نوم باندې په نوي ټایم کې یو آرټیکل هم راغلی په ټایمز کې آرټیکل چې دی دا مقاله چې غټه خبره ده نو بس دا مې وی چې ځکه اعتراض تاسو په یو خبره وي بالکل یې کوئ د بل یو خبریال په خبره اعتراض وي بالکل یې کوئ دا خبرونه که تاسو وایئ چې دا مه کوئ غلي شئ په دې باندې خاموش شئ دا ممکن نه ده که کرسټین دا آرټیکل نه لیکه کېدای شي ټام لیکلی وی که ټام نه و نو کېدای شي ډینیل لیکلی وی کېدای شي کوم اکو بکو اے بی سی ډي بل چا لیکلی وی خبر خاموشي دلته کې چې کوم موږ پروفیسرز دي او زموږ د دې شعبې ماهران دي هغه وایي چې پټول سره مسله نه حل کېږي د خبر باندې کېناستلو سره مسله نه حل کېږي مسله د ډسکشن سره حل کېږي د خبرو سره حل کېږي نو بهرحال زه بیا یو ځل وایم چې زه په دې دا خواهش هم نه لرم دا فکرمندي مې هم نشته دی او دا یره ترخه او دا قیسې هم نشته دی یوازې مقصد دا و چې زما په اوسني ملګري چې کوم دي کشران چې کوم دي را روان دور کې چې کوم صحافت سره شوق ساتي یا په دې موضوعاتو باندې نړیوالو اړیکو باندې ځان په ورکول غواړي نو دې ته وایي بیداره سوچ او دا شی چې دی پرانست ساتل پکار دي دا دغه چې دی ایمان د چا دی په یو سړي باندې شخص باندې هغه دغه سره بې حده مینه لري او دا دغه حق دی چې وی لري او زما هم داسې بلها شخصیتونه دي چې سره بې کچه مینه لرم او کوم ځای کې هغه داسې یو دعوه وکړي چې یاره ما یو 20 ګزه ټوپ والی دی نو باید زه ځان پوه کړم چې پیر صاحب یا مولانا صاحب یا مولوي صاحب یا خان صاحب یا ملک صاحب یا ماما کاکا یا روره څنګه کوم ځای کې څوک وویل چې تا دا ټوپ وو یو سړی وایي چې ما یو مولوي صاحب داسې وایي چې هغه د یو غوث پاک دا وایي چې هغه په ورکوټوالي کې د مور په خېټه کې چې و نو هغې نه به هغه بیا نور ته هم ټوپونه وهل نو که تاسو وایئ چې دې سوالونه مه کوئ اورئ تاسو اوس ځینې خلک کېدای شي هغو دپاره دا دې سره کمفرټیبل وي هغو ته مناسب ښکاري خو زما پیشه ماته اجازه راکوي بهرحال دا یو بحث دی حقاني صاحب طالبان خوښوي که عبدالله خزاره صاحب خوښوي تاسو خوښوئ څوک نه خوښوئ او تاسو چا به اعتراض کوئ نه کوئ البته ځینې شیان داسې دي چې هغه د پټولو نه وي حقایق تر څو پورې چې تاسو په خپل د خپل مشر تپوس نه کړی او ځان مو ته دغه کړی او تپوس کولو کې شاید څه جرم نشته دی دا بېادبۍ کې هم نه راځي او یو ځل بیا دا یم چې زما مقصد ټول دا نه دی چې زما پیشه هم دا نه ده او کار هم دا نه ده ماته د اجازت هم نشته دی چې ستاسو په ذهن کې ستاسو د مشرانو خلاف شکونه پیدا کړم چې ګنې دا لانجې روانې کړي دي پټې پټې او ډالر یې اخلي یا د ډالرو لپاره دا کار کوي یا د تاج او تخت لپاره دا کار کوي بالکل نه نو بس خپل خیال ساتئ